پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی یو سړی دی درې ورونه لري نا جوړ دی پر مرګ باندې دی نو اوس یو ورور راوغوښتی هغه ته ویل ول ته به زما څه خدمت وکړې زه خدایم د مرګ پر تخته باندې یم هغه ورته ویل ول زه ستا دا خدمت کولی سم چې ته نا جوړ یې ډاکټر لري دی بیا ما حکیم لري دی بیا ما دوا درکوم خوراک درکوم له یخه دی ګورم له ګرمۍ دی ګورم له ستومانۍ دی ګورم که تکلیف راتلی د هغه څخه دی ګورم او بیا که چیرې ته مړ سولې مطلب بیا ستا جنازه درکوم غسل درکوم کفن درکوم چې پټ وکړې بیا مطلب ستا پاتا اخلم که خلکو ستا پوښتنه وکړه زه به ستا صفتونه ورته کوم موږ دغه کولی شو. صحابه ته یې ویل صحابه ویل یا رسول الله دا خو دی خاص ورور نه دی دا خو دی خاص خبره نه دی ول دویم ورور یې راوغوښتي هغه ته یې ویل ستا څه فکر دی زه خدایم د مرګو حال ته ورسېدلم او دغه بل ورور خبرې تا واورېدلې ته څه راته وایې دی ورته وایي چې تر څو ژوندی یې زما ورور یې چې مړ شوې خپل کار کوه خپل کار به کوه. صحابه ویل یا رسول الله تا څونه بېکاره ورور دی دا هم ورور کېدلی شي. هغه بل یې راوغوښتي هغه ته یې ویل ول تا خو زما د دوو ورونو خبرې واورېدې ول وو وامې اورېدلې ولو زما به څه وکړې زما څه کولی شي. هغه ورته ویلې ول زه ستا ملګری یم په ژوند کې دې ملګری یم د مرګ په حال کې دې ملګری یم په قبر کې هم زه ستا ملګری یم که تیاره وه رڼا به شي که یوازې وې ملګری به شي که تنګ ولې پراخ به شي او د حشرګاه پر میدان دې هم زه ملګری یم که چیرې ستا عملنامه تلل کېدل لا ستا ګناوې زیاتېدې زه به کوشش دا کوم چې ستا نیکۍ ستا هغه پله د ترازو در درنه کمه چې په کومه پله ستا کامیابي او بیا د جنت تر دروازې در سره. صحابه ویل یا رسول الله دا څنګه ښه ورور دی ماشاءالله دا خو ډېر خوندور ورور دی د الله رسول بس ټوله قصه د هغه ده. هغه اولنی چې و هغه ول زه به ستا خیال ساتم ډوډۍ و دوا و کفن و دفن و جنازه و پاتاوي به کوم دا د ده قریبان دي دا د ده عزیزان دي دا د ده اولاد دی دا یې بابا و ادې و کوروالا و خاوینې دي صحیح سلو. هغه هغه ورته ویل دا دویم چې ورته ویل ول خپل کار کوه خپل به کوم تر څو ژوندی وي ملګری به یې چې څه وخت سترګې پټې شوې خپل کار کوه خپل به کوم دا د ده مال و دولت دی چې ما ته ډېر په نازیزو هغه ورور مې جلا کړی دی د ورور سره مې کې سونه دی د خور سره مې کې سونه دی د بابا سره پر خپل مال کې سونه دی د ادي سره مې سلام پر دې دنیا بند دی هغه دغه مال دی. او دریم ورور چې دا کم د ویلې زه د دراغه جنت دروازې ملګری دا ستا نیک عمل دی دا ستا کلمه ده دا ستا لا اله الا الله دی دا ستا اسلام دی دا ستا قران دی دا ستا ذکر دی دا ستا الله الله کوي دی سبحان الله. الله پاک چې موږ ته دغه دریم ورور را نصیب کړي اولنی ورونه هم غواړو لازمي غواړو ولې نه غواړو دویم ورور هم غواړو مال دولت ضرورت دی انسان لا بأس بالغنى لمن اتقى الله عز وجل هیڅ پروا نه لري سړی مال او دولت لري او دریم ورور خمخا غواړو یا الله دغه ورور را نصیب کړي د دې ورور سره مراد ایمان دی کلمه دا اخره خاتمه دا دا به په قبر کې زما او ستا ملګری او په قبر کې به زما او ستا د وحشت او د تنګۍ او د هغه پریشانۍ د لیرې کېدو سبب چې دی هغه چې شو ګرځي هغه دا لا اله الا الله محمد رسول الله به وګرځي دا خبره ختم شو.